آریانا تازه خبرونه ننشپا د نسرین شیرزاد بشیر سره. دانګامو نسوالې د پاکستاني توسلو د درې سو مزایلو برید په بلخ کې په عام محضر کې د اوسوالو کسانو لخوا پر یوه 12 کلن ماشوم جنسي تیری، او د سوریې په تازه نښتو کې د شاوخوا 200 کسانو وژنه. بسم الله الرحمن الرحیم. د آریانا تلویزیون قدر منو لیدونکو سلام. نن شنبه د رمل مریض کال د چنګاښ کې دېرشمه چې د روژې د مبارک میاشتې له دوهمې او د 2012 کال د جولای له شلمې نېټې سره برابر ده. ستاسو د روغتیا او سلامتیا په هیله پام وکړئ. د دې مهال خبرونو ته د کونړ پر دانګام ولسوالۍ باندې په وروستیو 24 ساعتونو کې د پاکستاني پوځونو لخوا 300 توغندي لګېدلي چې له امله یې 4 تنه وژل شوي او 6 نور ټپیان شوي دي. له شاوخوا 3 میاشتو را په دې خوا د کونړ پر سرحدي سیمو د پاکستاني پوځونو توغندیز بریدونه دوام لري، خو مرکزي او سیمه ییز چارواکي یې په اړوند بېلابېلې څرګندونې لري. هموین حبیبي په دې اړه رپورټ لري. د کونړ په سرحدي سیمو له شاوخوا 3 میاشتو را په دې خوا د پاکستاني پوځونو توغندیز بریدونه دوام لري، خو وروستیو 24 ساعتونو کې بیا پر دانګام ولسوالۍ تر ټولو پراخ توغندیز بریدونه ترسره شول. د کونړ والي سید فضل الله وحیدي وایي په دې موده کې پر دانګام ولسوالۍ 300 توغندي توغول شوي چې له کابله یې 4 تنه وژل شوي او 6 تنه نور ټپیان شوي دي. والي وایي دا مسله یې څو ځله له مرکزي دولت سره شریکه کړې او د هغوی لارخونه ته انتظار باسي. نن ورځ د راپورونو له مخې نه یو ځل بیا موږ ته دا اطلاع راورسېد چې بدبختانه د پاکستان د نظامیانو لخوا نه کومې مرمۍ چې د دانګام په ولسوالۍ کې لګېدلې دي مجموعي تعداد یې 300 ته رسېدلی، چې په دې کې تاسف وایم چې 4 کسان بې ګناه خلک شهیدان شوي دي چې په هغې کې یوه ښځه ده او 6 نور زخمي. د کونړ په سرحدي سیمو د پاکستاني پوځونو د دغو توغندیزو بریدونو پر وړاندې مرکزي او سیمه ییز چارواکي یوه خوله نه دي. ولسمشر حامد کرزي څو ورځې وړاندې ویلي وو دا توغندي د ډیورنډ کرښې له هغې غاړې توغول کېږي، خو لا څرګنده نه ده چې پاکستاني پوځونه پکې رول لري او که څنګه. خو د کونړ والي بیا وایي تر څېړنو وروسته په ډاګه شوی چې دا توغندیز بریدونه د پاکستاني پوځونو لخوا ترسره کېږي. د بلخ په چمتال ولسوالۍ کې وسله والو کسانو پر یوه 12 کلن ماشوم په عام محضر کې جنسي تیری کړی دی. د هلک پلار وایي تیری کوونکي له لوړ پوړو دولتي کسان سره نږدې اړیکې لري، نو ځکه آزاد ګرځي. د بشري حقونو خپلواک کمیسیون دا د اخلاقو او اسلام ضد عمل بولي. 12 کلن هلک چې اسماعیل نومېږي د چمتال ولسوالۍ په زولې سیمه کې د وښو په راټولولو بوخت و چې دوه وسله والو کسانو پرې جنسي تیری وکړ. د هلک پلار وایي چې وسله والو کسانو یې پر زوی د خلکو په مخ کې جنسي تیری کړی دی. هغه شکایت وکړ چې تیری کوونکی له لوړ پوړو وسله والو کسانو سره اړیکې لري او پرته له دې چې ونیول شي په سیمه کې آزاد ګرځي. عیني شاهدان وایي چې دوه وسله والو کسانو د ټوپک په زور په داسې حال کې چې خلک حاضر وو پر 12 کلن ماشوم جنسي تیری وکړ. په سیمه کې پولیس دا پیښه مني او زیاتوي چې په اړوند څېړنې پیل کړي دي. په مزار شریف کې د بشري حقونو خپلواک کمیسیون دا پیښه په کلکه غندي. حادثې کې متاسفانه امروز در ولسوالۍ چمتال در قریه پارازولی اتفاق افتاده، واقعا یک عمل خیلی غیر انسانی و تکان دهنده است برای عام انسان ها، چه برسه برای کسایی که در راستای حمایت از حقوق بشر و نظارت از حقوق بشر کار میکنند. د بشری حقونو د دفتر مسئولین له دولت څخه غواړي چې د دغه ډول پیښو عاملان د قانون منګولو ته وسپاري.
په ننګرهار کې د سړک غاړې د ماین په چاودنه او د افغانو بهرنیو ځواکونو په ګډو عملیاتو کې لسو تنو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. د ننګرهار د سره رود ولسوالۍ سیمه ییز وګړي وایي چې تېره شپه ګډو ځواکونو د دوی په سیمه کې پر یوه کور چاپه وهله چې په ترڅ کې یو ماشوم ووژل شو او دوه نور ټپیان شول. په خوږیانیو کې د سړک غاړې د ماین چاودنې درې ولسي وګړي وژل او څلور یې ټپیان کړل. نور حال د رحمت الله زیارمل په رپورټ کې. د ننګرهار مسولین وایي ګډ ځواکونه په سره رود ولسوالۍ کې د وسلوالو مخالفینو پر ضد په یو لړ عملیاتو بوخت و چې د یو کور له یوه خوا پرې ډزې وشوې چې په ځوابي ډزو کې یو ماشوم ووژل شو او دوه نور ټپیان شوي دي. سیمه ییز وګړي وایي نړیوالو او افغان ځواکونو په داسې حال کې د شنبې په شپه د احمدزیو په سیمه کې پر یوه کور چاپه ووهله، یو ماشوم یې ووژل او دوه نور ټپیان کړل چې د دغې ولسوالۍ امنیتي چارې له نړیوالو ځواکونو څخه افغان ځواکونو ته سپارل شوي دي. دا خلک وایي ګډ ځواکونو د کور خاونه حاجي امیر په ټپي حالت کې له دوه نورو کسانو سره بیولی دی. بمونو باندې ودرېدل، بس موږ ورته ویلو چې تاسې د کوم هغه اله څوک غلی که حکومت کسان دوی هغه نه کولو. دین وخت کې ډزې شروع شولې، موږ د څلور کسان ولګېد، څلورو کې یو دانه مړ شولو او یو ترې مې زخمي شو، دوه مې ترې زامن زخمیان شول. تیارو دورې کول دلته ډزې کې د بمان والوته، خو یو ساعت وروسته چې مونږ خبر شولو چې زموږ د تره د زوی په کور باندې عملیات شوي، نو زه راغلم، امریکایان تلي وو. په ختیځ کې د حساب ځواکونو مطبوعاتي دفتر مني چې په یاده سیمه کې حساب او افغان ځواکونو یو لړ عملیات کړي، خو وایي دغه عملیات په ختیځ کې د میشتو ځواکونو لخوا نه دي شوي او ښایي دغه عملیات په باګرام کې د میشتو ځواکونو لخوا ترسره شوي وي. د ننګرهار د والي ویند احمدزی عبدالزی هم د دې پیښې پخلی کوي او وایي چې دغه عملیات یوازې افغان ځواکونو ترسره کړي. افغان خاص ځواکونو عملیات کړي دي. د عملیاتو پر مهال د کور نه په عملیات کوونکو ځواکونو باندې ډزې شوي دي، په دې وخت کې ډزې تبادله شوي دي. په ټوله کې په عملیاتو کې درې تنه ژوندي نیول شوي دي او په څنګ کې یوه نجلۍ وژل شوې ده او دوه ماشومان زخمیانو چې د هغوی درملنه د عملیات کوونکو ځواکونو لخوا نه شوې ده او بېرته کورنۍ ته سپارل شوي دي. بلخوا په یوه جلا پېښه کې د ننګرهار د خوږیانو ولسوالۍ د کوزبر په سیمه کې د ولسي وګړو په یو سراچه ډوله موټر د سړک غاړې ماین چاودنه شوي چې په ترڅ کې څلور ولسي وګړي وژل شوي او درې نور ټپیان شوي دي. څنګه ډېرې ته ورځم کډ کې چې درز شو، د درز سره چې راغلو بس دغه غواګۍ وه د پورې غاړه دیګانو او ټول د سوارلۍ خلک وو، د کږې خوا نه جلال آباد خوا نه رالو پیوالو ته څلور مړه وو او درې زخمیان. تر اوسه د دې پیښې مسؤلیت چا پر غاړه نه دی اخیستی، خو امنیتي چارواکي دغه ډول چاودنې د وسلوالو مخالفینو کار بولي. دا د کوزبر هغه نه امن سیمه ده چې تر دې وړاندې پکې هم د وسلوالو بریدونه او چاودنو نورې ډېرې پیښې ترسره شوې دي. رحمت الله زیرمل، د رینا ټلویزیون، د خوږیانو ولسوالۍ. د بلخ امنیتي چارواکي د مزار شریف د ښار په لسمې او څلورمې حوزه کې د اووه سوه کیلوګرامه چاودېدونکو توکو د نیولو خبر ورکوي. د بلخ د والي ویان وایي چې دغه چاودېدونکي توکي د روژې په میاشت کې د ترګریزو بریدونو د ترسره کولو په موخه مزار شریف ښار ته راوړل شوي وو چې د امنیتي ځواکونو لخوا ونیول شول. له دغو چاودېدونکو توکو په تړاو یو تن هم نیول شوی چې اوس مهال تر څېړنې روانې دي. دا اووه سوه کیلوګرامه چاودېدونکي توکي په ډېر مهارت سره د مزار شریف ښار ته راوړل شوي وو او په پام کې وو چې د روژې په میاشت کې ترې په ترهګریزو بریدونو کې کار واخیستل شي. د بلخ ولایت سیمه ییز چارواکي وایي چې د دغو چاودېدونکو توکیو په تړاو یو تن هم نیول شوی چې اوس مهال ترې پوښتنې روانې دي. یک مقدار مواد منفجره که شامل 34 بوری مواد انفجاریه و به شکل ماهرانه داخل بوری های برنج جابجا شده بود و از کشور پاکستان وارد ولایت بلخ شده بود و همچنان داخل 4 کارتن دیگر که داخل مواد سامانالات بنجارگی وسایل بنجاره از کشور پاکستان داخل شهر مزار شد که از او جمله 5 پاکتش به شکل آماده، یعنی 90% آماده انفجار بوده. د دغه ولایت سیمه ایز چارواکي وایي چې وسلوالو مخالفینو غوښتل له دغو چاودېدونکو توکیو د دولتي چارواکو په لمنځه وړلو کې کار واخلي، خو بریالي نه شول. طبیعی است که هدف انفجاره به خاک خون کشاندن مردم بیگناه ولایت بلخ است و حتما پروگرام از اینا بالای مقامات محلی و
ساحات مهم ولایت بلخ و مخصوصا شهر مزار شریف. بلخ چې د افغانستان نسبتا آرام ولایت دی، خود دولت وسلوال مخالفین هڅه کوي چې په دغه ولایت کې د سړک د غاړې د ماینونو په چاودلو سره د خلکو په منځ کې ویره او اندېښنې رامنځته کړي. خود بلخ امنیتي چارواکي وایي چې دوی د امنیت د ټینګښت لپاره هر ډول چمتووالی لري. د خبرونو دوام. د کندهار د ملي امنیت مسولین وایي چې په کندهار کې د ترګرو بریدونو سمبالونکي نیولي دي. دوی وایي چې د یو لړ عملیاتو په ترڅ کې درې پاکستاني وګړي چې په بریدونو کې د لاس لرلو ګمان پرې کېږي هم نیولي دي. د کندهار د ملي امنیت د ریاست چارواکو د شنبې په ورځ د ولایت په بیلابیلو سیمو کې د دولت د شپږو وسلوالو مخالفینو د نیولو خبر ورکړ. د چارواکو په وینا په نیول شویو کسانو کې یو تن د کندهار ښار د توریستي ډلې مشر او درې تنه د پاکستان اتباع هم شامل دي. نیول شویو کسانو د رسنیو په وړاندې هم په خپلو دولت ضد فعالیتونو اقرار وکړ. سړک په دا تیرې سره دغه سړک باندې امریکایان اچه وسو سو ټکان حمله باندې وسوله چې منه پر وسوه د حملې څخه بیا دوی بېرته شاته وسله موږ جنا شاته موږ ته تلفات نه ورسېدي په دوی باندې بیا یو اخري یو مین پر ټانګ باندې بیا وروسته بیا موږ جنا لولو. یادونه ورده چې په دې وروستیو کې یو ځل بیا په کندهار کې دولت د مخالفینو یو لړ فعالیتونه تر سترګو کېږي چې د خلکو د اندېښنو سبب ګرځېدلي. او وروستی کورنۍ خبر دا چې د ولسي جرګې غړي وایي ناامني، بیکاري، بېوزلي او اداري فساد د دوی د موکلینو اساسي ستونزې دي. د جرګې غړي وایي د کار په بل پړاو کې دغو ستونزو ته رسیدګي د دوی کاري لومړیتوبونه دي. ټاکل شوې سبا د ملي شورا د ملي شورا د وړو جرګو غړي د وړي د یوې نیمې میاشتې رخصتۍ تر تېرولو وروسته په کار پیل وکړي. کڅه هم په افغانستان کې د طالبانو د رژیم له پرزیدو لاس کاله تیریږي، خو لا هم ناامني، بیکاري، بېوزلي او اداري فساد د خلکو اساسي ستونزې دي. د ولسي جرګې غړي چې د وړي په 15 ورځنیو رخصتیو تللي وو او په دې لړ کې یې له خپلو موکلینو سره خبرې کړې، وایي د یکشنبې په ورځ به خپل کار پیل کړي. دوی ناامني، بیکاري او اداري فساد د خپلو موکلینو اساسي ستونزې بولي. در بعض از ولایات مثال انکشافي به صورت خوب پیشرفت نداشته، گرچه در بعضی از ولایات خوبتر بوده. مسلم است که این موضوعات هم به پارلمان خواهد آمد و روش بحث صورت خواهد گرفت. ولایت فاریاب یکی از ناامن‌ترین ولایت ها در این ماه های اخیر هست. مشکلات فقر است، مشکلات بیکاری هست، مشکلات انکشاف شهر و انکشاف قریه ها هست که و مشکلات جوانان که بیشتر ما در او تماس داشتیم، مشکلات کاریابی و وظیفه‌شان است. د ولسي جرګې غړي ټینګار کوي چې دغو ستونزو ته رسیدګي د دوی کاري لومړیتوبونه دي. پارلمان افغانستان در این آغاز کاری خود کارهای بسیار بزرگ و کلانی را روی دست داره. یکی مشکلات معکلین هست که ما باید با وزرای کابینه بار بار و برنامه های خود را برشان بگویم و به مشکلات رسیدگی بکنیم. اراده وجود داره در بین وکلا که برای از بین بردن فساد اداری، برای کم کردن ناامنی ها یا از بین بردن ناامنی ها اقدامات صورت بگیره، چون خواست کل مردم است. در افغانستان د اساسی قانون پر بنسد ملی شورا غړي د رسمي رخصتیو تر څنګ درې میاشتې قانوني رخصتي لري چې د هر کال په لومړیو او منځنیو کې پیلېږي څو د خپلو موکلینو ستونزو ته رسیدګي وکړي. ویل کېږي چې ولسمشر حامد کرزي څو موده وړاندې د دولت د درې ګونو قواوو په فوقالعاده ناسته کې له اداري فساد سره په پراخې مبارزې ټینګار کړی و او په دې لاره کې له ملي شورا څخه د همکارۍ غوښتنه کړې وه. او دا هم اقتصادي خبر. یو شمېر کابل ښاریان په روژه کې د ځینو توکو او په ځانګړې توګه لومړنیو خوراکي توکو د بیو له لوړوالي شکایت کوي. دوی وایي په تیرو دوو ورځو کې د کابل په بازار کې غوښې، لبنیاتو او حتی ګازو بیې لوړې شوې دي. حکومتي چارواکي وایي تر راتلونکو څو ورځو پورې به بیې بېرته پخوانۍ کچې ته راټیټې شي. یو شمېر کابل ښاریان په روژه کې د ځینو خوراکي توکیو د بیې په لوړوالي اندېښمن دي. دوی وایي په تېرو دوه ورځو کې د یوې کیلو غوښې بیه له 110 افغانیو څخه 130 افغانیو، یو بنډل څلیر شپاکټه شیدې له 320 افغانیو څخه 390 افغانیو او یو کیلو اوبلن ګاز له 240 افغانیو څخه 500 افغانیو ته لوړ شوي دي. دوی وایي حکومت باید کنټرول کړي. دا
در مجموع تمام جنسا در ماه مبارک رمضان خصوصا در ملک ما قیمت میشه، بخاطر از اینکه دولت ما قدر در غم جان خود است فرسان جوان نمیکنه. درست از حکومت میخواهیم که یک چیز گوشت موش ارزان باشه، کل غریب از یک خاک بیچاره کم توان است، گوشت مرغش قیمت، گوشت دیگهش قیمت. د سوداګرۍ او صنایعو خونه د غوښې او لبنیاتو د بیې لوړوالی تاییدوي او لامل یې د پاکستان هغه بندیز ګڼي چې وایي افغانستان ته یې د دغه توکیو په صادراتو لګولی دی. متاسفانه کې پاکستان و دیگه همسایه ها در مقابل واردات ما یک فالسی مشخصی دارند و د او فالسی است که هر وقت به حیث یک آله فشار بالای مردم ما ای را استعمال میکنن و ای که ماه مبارک رمضان است بعضی مواد ای را ممنوع قرار دادن. د مالی او سوداګری وزارتونه د خوراکي توکو د بیې لوړوالی بې موجبه ګڼي او وایي تر څو ورځو پورې به بیې بیرته خپل لومړني حالت ته وګرځي. دوی د پاکستان د خوا د غوښې په صادراتو بندیز د غوښې د بیې د لوړوالي لامل نه ګڼي او وایي غوښه یوازې له پاکستان څخه نه واردېږي. ما خودم تشویش ندارم که اینا ای توانمندی را داشته باشند، به خاطر که راه های مختلفی در افغانستان هست از راه ها داخل میشن و در این وقت تنها پاکستان نیست که از اون ما مواد خوراکی میاریم، از طریق پاکستان، از دیگه جا و همچنان از کشورهای دیگی. ماه مبارک رمضان پیش روی است، بعضی علاقات است که میخواین که یک مقدار مفاد زیادتر به جیبای خود پرتن و ما خطاب ما بر از اوی دکاندارا و شرکت هایی است که اونا هرچی آجیل باید همه 5 یا 6 افغانی کیفی کیلو گاز بلند کرده از 2-3 روز پیش کرده اونا هرچی آجیل پایان کنه، وگرنه ما برخورد قانونی و جدی امراه از اونا میکنیم. دا لمړی ځل نه دی چې د کابل په بازارونو کې د خوراکي او سوان توکو بیې لوړیږي. د ژمي او یا ځانګړو ورځو په رارسېدو سره په کابل کې ډیر ځله دا بیې لوړې شوې دي. د اولمپیک سیالیو پیلودو ته بابا کنه سره د اولمپیک سیالیو پیلودو ته پوره شپږ ورځې پاتې دي، خو له بلې خوا مسلمان ورزشکاران باید روژې هم ونیسي. مسلمانو ورزشکارانو چې د 2012 میلادي کال لنډن اولمپیک سیالیو کې برخه اخلي او لنډن ته رسېدلي دي، پرېکړه یې کړې چې خپلې روژې به د اولمپیک سیالیو له پای ته رسېدو وروسته نیسي. د دغو مسلمانو ورزشکارانو شمېر نږدې 3500 کسانو ته رسېږي. دوی دا پرېکړه په داسې حال کې کوي چې کله یوې خوا باید دوی د لنډن په ګرمه هوا کې هغه سیالۍ چې کلونه کلونه انتظار ورته ایستلی و ترسره کړي، نو له بله پلوه ورځ هم تر 3 ساعتو پورې اوږدوالی لري. د یادولو ده چې د اولمپیک سیالۍ په 1980 میلادي کال کې هم له روژې سره هممهاله پیل شوې. په دغه کال د تانزانیا مسلمان لوبغاړي سلیمان نیامبوی د 5000 متري واټن ځغاستې پر مهال روژه نیولې وه چې بیا د برونز لیډال هم همدغه ورزشکار ترلاسه کړی و. د لندن په 2012 میلادي اولمپیک سیالیو کې د ګډون لپاره د افغان لوبغاړو کاروان پرون لندن ته ورسید. د تکواندو، منډو، بوکس او جوډو په برخه کې شپږ افغان لوبغاړي د افغانستان له لورې د لندن په اولمپیک سیالیو کې ګډون کوي. په دغه ډله کې د افغانستان د تکواندو وتلي لوبغاړي نثار احمد بهاوي او روح الله نیکپا شامل دي او د اولمپیک کمیټې مشر محمد ظاهر اخباري هم ملتیا کوي. تهمینه کوهستاني هغه یوازنی افغان لوبغاړی ده چې د منډو په برخه کې د افغانستان استازیتوب کوي. دغه راز اجمل فیزی د جودو په برخه کې، اجمل فیصل د بوکس په برخه کې او مسعود عزیزی د منډو په برخه کې په اولمپیک کې ګډون لري. څلور افغان لوبغاړي د تمرین لپاره څو اونۍ وړاندې لندن ته رسېدلي دي. د افغان لوبغاړو ډله ټاکل شوې د اولمپیک د لوبو تر پایله په یو ځانګړي ځای کې تمرین وکړي او وروسته له هغه د اولمپیک تر پای ته رسېدو په هغه کلي کې استوګن شي چې د لندن په ختیځ کې د لوبغاړو لپاره ځانګړی شوی دی. سپورتی خبرونه محمد نوم رو ده هوا حالات عادل شیر زید رو رنده کویل ملتی هم مننه کن. قدرمون لیدون کو سلام، اوسم په مکړی د هوا د حالات وړاند دوه نیتا چې د سنتي ګریډ په کچا اٹکل شوې دي. په کابل کې به سبا اسمان شین وي، د تودوخې لوړه درجه 33 ټیټه شل. هرات کې هم اسمان شین ده، د تودوخې لوړه درجه 33 ټیټه شپږویش. مزار شریف هم اسمان شین ده، د تودوخې لوړه درجه 24 ټیټه 13. جلال آباد هم اسمان شین ده، د تودوخې لوړه درجه 24 ټیټه 29. او په پکتیا کندهار هم اسمان شین ده، د تودوخې لوړه درجه 24 ټیټه 28 درجه د سنتي ګریډ په کچا اٹکل شوې ده. لمتیمو مننه، شپه مو په خیر. ډېر قدرمنه لکړه مهمه خبرې سره چې په دې ځای کې تاسو ته ترجمه علامه او متکاش
شو.